السلام علیکم کران دوستان امید ہم سٹور پر جوڑے استے مر کر پنن ویڈیو کے بذات استاد افغانستان حضرت اللہ زازی پہ حق لبانے خبر در کما سے حضرت اللہ زازی باید خپل زور خکار کی د غیشا کپ کے زکا کتا سو کرے دے حضرت اللہ زازی تا دوی دغه ویلی دی سی ته احتیاط کو یو لوغاڑے سے احتیاط بیخی کول نه سی یعنی یو لوغاڑے سے شاٹونه خالی وہی اغه تا وای سی تسلو سلو بیٹنگ کو وکټ ونی سا نو دغه لوبغاړی خپل خوخه ته باید دوی پریک دی سي حضرت الله زازی خپل په دوبی پیچونه باندې ډېر ښه بیټنګ تر سره کوي باید خپل نورمال لوبه تر سره کوي ځکه دغه راتلون کې دوه لوبې سي کومې دي دغه به د حضرت الله زازی آینده فیصله وکړي سي حضرت الله زازی ضرور داسې په ورلد کپ کې موږ افغانستان لپاره واخلو ځکه بله میاشته کې ټي ټوینټي ورلد کپ په استرالیا کې ترسره کیدونکی ده او د استرالیا پیچونو نه تاسو ښه خبرې یاستئ سي هغه تیز پیچونه دي او دغه کوم لوبغاړی سي په دوبی کې یادغه نوډ اسي کنډیشن کې خزلېږي هغه ته بیا غل او غاړي مخنه زلېږي نو دغه دوه راتلون کې دوه میچونه دی حضرت الله زازی لپاره ډیر زیات مهم دي سي باید د پاکستان خلاف کوم لوبه ده یا هندستان خلاف دغه دواړو لوبه کې باید زازی خپل ځان وخی یا خپل بیټنګ وکي کني حضرت الله زازی تاسو ګوره فیلډینګ سي همیشه افغانستان ډیر زیات ضروري هم دغه فیلډینګ لپاره خو دسي غټ غټ لوبغاړي ټیم نه باسر سي دي د هندستان لوبغاړي د پاکستان لوبغاړي د استرالیا د نیوزیلند غوندې لوبغاړي هم دغه فیلډینګ په وجه لوبغاړي کې بیخي بیټنګ هم صحیح وو هر شی صحیح وو رنزونه به هم کول دي دغه واضح مثال دی موږ او د تاسو مخکې ګوتم ګمبیر غوندې لوبغاړی ویرندر سیوا غوندې لوبغاړی سچن تندولکر غوندې لوبغاړی چې د هندوستان ټول نه مشهوره لوبغاړی دی نه علاوه د پاکستان ډیر زیات لوبغاړي د فیلډینګ په وجه باندې باسل شوي دي نو زازی که غواړي سي په ټي ټوینټي ورلد کپ کې د افغانستان لپاره ولوبېږي باید دغه راتلونکي دوه لوبو کې د رنزونه باید وکړي افغانستان ته او ده ته باید وویل سي چې تا خپله نورمال لوبه ترسره کوه ځکه دغه سټارټ ډیر زیات مهمه ده د افغانستان لپاره صحیح دی او څو یوه ور دوه ور ګزاره وکړه بیا هغې نه وروسته خپل نورمال بیټنګ شروع کړه داسې خو نه سي ته تر اخره پورې هم دغه سلو سلو بیټنګ کوي څنګه کوي زه وکټ نیسم وکټ نیول خو دومره غټ کمال هم نه غواړي خو بس بالونه دې راځي او سټاپ کوه وکټه خو هر څوک نیولی سي دی باید خپل نورمال لوبه وکړي که غواړي سي افغانستان لپاره په ټي ټوینټي لوبه کې ولوبېږي باید دغه راتلونکي دوه لوبه کې ښه سټارټ افغانستان ته واخلي که نه ما ته نه ښکاري سي حضرت الله زازی فیلډنګ کې هم تاسو وکته که نه فیلډنګ هم ډېر زیات بالونه ولنه مس کیږي نو ټي ټوینټي ورلد کپ لپاره به ګټور ثابته نه سي که چیرته دی غواړي نو پرفارمنس باید ورکړي بیا د اسکواډ کې واخلي که نه راتلونکي دوه لوبې باید د ده فیصله وکړي نو دغه یو خبر ما غوښتل چې زه ستاسو سره شریک کړم ځکه اوس ګوره دا خو یې شاک اپ دلته موږ ته اوس خپلې خامیانې معلومې سولې که نه د موږ فیلډنګ کمزوره ده موږ سره یو ښه فاست بالر نشته ده که نه یعنی نوین الحق تاسو وګورئ هغسې بولنګ نه ترسره کړي څنګه سې موږ ورنه تمه درلودله هغسې ګټور بولنګ یې ترسره نه کړه میډل آرډر کې موږ کمزورتیا لرو یو نجیب ده موږ سره لاندې کې بل داسې یو لوبغاړی نشته کریم جنت ده سمی شینواری دوی راوستلی سي ښه پوهېږئ سي په سفارش راغلی ده محمد نبی اوټ آف فارم ده که نه نو دغه ورلد کپ لپاره یو مضبوطه لوبډله جوړور پکار دی او حضرت الله زازی فیصله هم باید دوی وکړي ځکه دا زازی سي دا افسر زازی او هغه بل فرید ملک دا د رشید خان په خوښه باندې سکواډ کې شاملېږي او محمد نبی خو سمیع الله شینواری واضح راوستلی نو دغه سفارش مفارش نسې تیر سي افغانستان دغه تیر سي که نه زه تاسو ته یقین سره ویلی سم چې افغانستان ته به ډېره ښه نتیجه ورکړي که ما سره موافق یاستئ دغه ویډیو هم در سره سي څومره شیر کولی سئ شریکوي او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه میوان ایزیډ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ یو نور ښه وخت ولرئ الله پامان.